ګران زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دې هیله چې راته روغ جوړ او خوشحاله وي. درنو زده کوونکو، مخکې له دې چې نوی درس شروع کړم، لومړی درته راځم د تېرې درس لاندې پوښتنې کوم. او هغه کورنۍ دنده چې ما تاسو ته سپارلې وه، هغه شپږ لغتونه او فعالیتونه وو چې هغه مو ترسره کړي. که نه سمه ده، آفرین. ښه، فعالیتونه مو ترسره کړي، خپلو کتابچو کې مې هغه تش ځایونه ډک کړي دي. آفرین، ډېر ښه. کوم لغتونه چې ما تاسو درته وویلې، شپږ لغتونه وو، هغه مو هر یو یاد کړی او هر یو ته مې داسې جملې جوړې کړې چې ما نه وي درته وي تاسو جوړې کړې وي. آفرین، ډېر ښه. درنو زده کوونکو، زموږ تاسو دوهم لوست دی، هغه هم نهایت شریف دی، دریم مخ دی کتاب کې او څلورمه برخه ده. سمه ده. دلته تاسو وګورئ د چا نوم دی، دلته چې لیکل شوی دوه عکس کې چی دی؟ حضرت محمد صلی الله علیه وسلم، صلی الله علیه وسلم. دلته هم یو عکس دی او په دې عکس باندې څه شی لیکل شوی تاسو ورته وګورئ؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. دلته چی دی؟ لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. او دلته هم یو ډیر ښکلی او ښایسته عکس، داسې عکس چې په لیدلو سره زړه سکون کوي، داسې یو عکس چې د هغو په لیدلو سره موږ تاسو زړه له نورو خبرو څخه راټولیږي او خاص د الله جل جلاله د رضا لپاره جوړیږي. ځینې عکسونه زه نور نه تښایم، وګورئ وینې. آفرین، بل درته لیښایمه ومو لیده. آفرین، ډېر ښه. له هغې نه وروسته یو بل درته ښایم، ومو لیده. آفرین، ډېر ښه. ښه، درنو زده کوونکو، دا عکسونه ما تاسو ته ولې وښودل؟ ولې مې د تختې په مخ دغه عکسونه بند کړي دي؟ تاسو راته وایي. آفرین، زموږ تاسو درس نهایت شریف دی، کنه؟ او دغه کوم عکسونه، کوم تصویرونه، کوم دغه مبارک مبارک نومونه چې ما تاسو ته وښودل یا تقریبا مخ باندې دلته باندې، دغه درس د همدغو نومونو، د همدغو ځایونو په ستاینه باندې راغلی دی. سمه ده. آفرین، درنو زده کوونکو، زموږ تاسو درس و څلورم ټولګي ته ښه راغلاست. تېر درس و موږ تاسو ویل هر نیک کار چې کوو باید د الله جل جلاله په نامه باندې شروع کړو، چې هلته موږ بسم الله الرحمن الرحیم کې ویلي وو، که نه؟ آفرین، ډېر ښه. له هغې نه وروسته نعت شریف دی، خو مخکې له دې چې زه نعت شریف تاسو ته ووایم، له تاسو نه پوښتنه کوم. تاسو به حمد اورېدلی وي، چې حمد نوم هم اورېدلی، چې د اکثرو کتابونو په اول درس کې حمد راځي، ورپسې نعت شریف راځي، همداسې نه ده؟ آفرین، ډېر ښه. ښه، چې همداسې ده، تاسو به اوس ماته وایي هم تعریف کړئ. آفرین، ډېر ښه. ګورئ، هم په لغت کې ثنا صفت ته وایي، ستاینې ته وایي. سمه ده، ډېر ښه. او په اصطلاح کې هغه منظومه وینا یا هغه وینا نظم وي، که نثر، چې په هغه کې د الله جل جلاله د ذات، نومونو، قدرتونو، صفتونو پرله پسې ستاینه شوې وي، هم بلل کېږي. همداسې نه ده؟ آفرین، ډېر ښه. همداسې ده، ډېر ښه. بل چې دی نعت شریف دی، دا هلته عنوان راغلی، دوهم لوست دی، دریم مخ، او دلته ما په تخته لیکلی دی نعت شریف. اوس به تاسو ماته ووایئ چې نعت څه ته وایي، څوک ویلی شي مخکې له دې چې زه تاسو تعریف کړم یا تشریح کړم، څوک راته ویلی شي؟ آفرین، ډېر ښه. نعت په لغت کې نیکې او غوره وینا ته وایي، چېشته نیکې او غوره ته. او په اصطلاح کې هغه وینا نظم وي، که نه سر، چې په هغه کې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د نوم، شخصیت، کړو وړو، کردار، رفتار، ځای او منطقې ستاینه شوې وي، نعت بلل کېږي. پوه شوئ؟ په لغت کې نیکې او غوره وینا ته وایي. او په اصطلاح کې هغه وینا نظم وي، که نه سر، چې په هغه کې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د شخصیت، د هغه د نوم، د هغه د کړو وړو، رفتاروي، کردار، د هغه د منطقې او د هغه د ځایونو
ستاین شوی نعت بلل کیږي. پوه شوی پو هم چې وو د الله تعالی د ستاینې لپاره راتلو او نعت شریف چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د ستاینې او توصیف لپاره راځي. پوه شوی پو آفرین ډیر ښه. اوس ګورئ دلته لیکلي موخه د پیغمبر سم ستاینه او د دغه نظم سم لوستل او د نویو کلمو په معنا پوهېدل دي. ګورئ موخه څه شی دی؟ درس د دې درس موخه دا ده چې موږ تاسو باید د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم ستاینه وکړو. سمه ده، وروسته له هغې څخه دغه درس چې دی ښه صحیح ووایو. له هغې څخه وروسته چې وکړو په کومې کلمې چې سختې دي راته نوې دي راته هغه معنا کړو، په هغو باندې پوه شو. سمه ده، آفرین. ښه، زه له تاسو نه پوښتنه کوم، د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پلار نوم څه و؟ آفرین. ښه، مخکې له دې چې حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم تولد شي یا پیدا شي یا نړۍ ته سترګې وغړوي، پلار یې ژوندی و؟ آفرین. ښه، د مور مبارکې نوم یې څه شی و؟ آفرین. د رضایي مور نوم یې څه شی و؟ ډیر ښه. حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کوم کال پیدا شوی دی؟ آفرین. ښه، له هغې نه وروسته بله پوښتنه کوم چې د نیکه نوم یې څه شی دی؟ ډیر ښه. بل د کاکا نوم یا د هغه تره نوم چې د ده سره یې مثال د ده ډېره سرپرستي یې کوله او هغه د حضرت علي رضی الله عنه پلار و، څه نوم یې دی؟ آفرین. په کوم کال حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم په پیغمبرۍ باندې مبعوث شو؟ ډیر ښه. څو کاله یې عمر وکړو؟ ډیر ښه، آفرین. ګورئ کومې خبرې چې تاسو وکړې ټولې صحیح دي. سمه ده، ټولې صحیح، ځکه تاسو ډېر ښه معلومات لرئ، تاسو ډېر پوه پوه کسان دي. ګورئ اول، حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مخکې دی چې دای نړۍ ته راشي، د پلار وفات کیږي. سید پلار یعنی د ده د پیدایښت څخه دوه میاشتې مخکې پلار څنګه دی؟ آفرین، وفات کیږي. سیده، له هغې څخه وروسته بله پوښتنه کړه چې مثال د مور نوم یې څه شی و؟ د مور نوم یې بی بی آمینه و. سمه ده، آفرین. بله پوښتنه وکړه، د رضایي مور نوم یې څه شی و؟ آفرین، بی بی حلیمه. ډېر ښه. له هغې څخه وروسته بله پوښتنه مې وکړه چې د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نیکه نوم څه شی و؟ آفرین، عبدالمطلب. ښه، د هغو تره نوم یې څه شی و چې د حضرت علي رضی الله عنه پلار او د ده ډېره سرپرستي یې چې کوله، څه و نوم یې؟ آفرین، ابوطالب و. ډېر ښه. ښه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کوم کال باندې دی، څو کلان و چې په پیغمبرۍ باندې مبعوث شو؟ آفرین، څلوېښت کلان و. ښه، بل مې ویلي وو په کوم کال باندې دی، یعنی ده کوم کال باندې نړۍ ته سترګې غړولې دي؟ ډېر ښه، پنځه سو. آفرین، اویا. ډېر ښه. ښه، له هغې څخه وروسته مثال موږ تاسو راځو، بله پوښتنه مې کړې وه چې حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم څو کاله عمر وکړ؟ ډېر ښه، درې شپېته کاله. آفرین. ښه، حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه شخصیت دی چې د هغو په راتګ سره تورې تیارې، تور تم له نړۍ څخه ورک شو، فساد له نړۍ څخه ورک شو، ظلمونه له نړۍ څخه ورک شول. هغه کارونه چې هغه د ټول بشریت او د هر چا لپاره په زیان و، هغه له نړۍ څخه ورک شول. عدالت راغی، رښتینولي راغله، صداقت راغی، رڼاګانې راغلې، ظلمونه ورک شول. مخکې له دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په پیغمبرۍ باندې مبعوث شي، ګوره خلکو به خپلې لورانې ژوندۍ ښخولې، که نه؟ خو پیغمبر چې راغی، هر چا ته خپل حقوق ورکړي دي، هر چا ته خپل لار ښودلې ده. خلک یې په ډېرو سختیو، په ډېرو مشکلاتو کې د اسلام مبارک دین ته رابللي دي. ګورئ هغه مشکلات چې حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اسلام د دین د خپراوي لپاره ګاللي دي، کله به هم موږ تاسو هغومره مشکلات ونه ګالو، او دا په کار ده چې باید به یې ګالو. ګورئ حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله طائف ته لاړو، طائف سیمې ته لاړو، هلته دغو سیمې بې لارې ځوانانو ماشومانې
ان دای په تیغ باندې وشت دو پوره چې د مبارک پنه یا بوتونه لوینو ډاک شول کنه. خو ته بیا ګورئ د خپل وینې په ډېر غټه حوصله باندې پاک او ډېر لویه سینه باندې وزغملې. او ته ګورئ بیا هم داسې دعا ورته ونه کړه چې بد دعا یې ورته ونه کړه چې مثال هغه قوم تباه شي. ده بیا ورته د هدایت دعا وکړه چې خدای دې ورته هدایت وکړي. ګورئ مشرکینو به نسل څه ډول ظلم کولو. کله به چې د مبارک لمونځ کولو هغو به یې بېلابېل قسمه قسم مرداران او د دغو مبارک وجود به یې وغورځولو. خو ده بیا هغه په ډېر ورین تندي باندې پاک کړو. ګورئ کنه یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د څه رقم اخلاقو نمونه وه. ګورئ که موږ تاسو سیرت وګورو، موږ تاسو د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند وګورو، زندګي وګورو، نو موږ تاسو به بیا هم یعنی بیا به هم داسې فکر ونه کړو چې له دې څخه د وروسته یا له دې څخه د مخکې داسې څوک تېر شوي وي. ګورئ دا چې خاتم النبیین و، یعنی د ده څخه وروسته بل نبی نه راځي، بل پیغمبر نه راځي، دا خاتم النبیین. موږ تاسو ټول د ده امتیان یو. صحیح ده، حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې داسې لویه معجزه چې قرآن کریم دی اوس موږ تاسو اوس هم په لاس کې لرو نازل شوی دی چې هغه به تر قیامته پورې وي، او د هغو په راتګ سره ټول آسماني کتابونه منسوخ شول. ګورئ حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ګورئ په کتابو کې راځي چې د دوی ورځې پرله پسې د غنمو ډوډۍ نه ده خوړلې. ګورئ یعنی دوی ورځې پرله پسې د دې غنمو ډوډۍ نه ده خوړلې کنه. یعنی دا دومره په فقیرۍ او مسکینۍ کې ژوند تیر کړی دی، د دنیا نه ده خوښه کړې. دا وایي چې ژوند چې دی دا ابدي نه دی، نو موږ تاسو هغه ابدي ژوند لپاره باید کار وکړو. د دنیا به متاع بللې ده. صحیح دی. ښه، زموږ تاسو داسې دی نعت شریف دی. مخکې له دې چې نعت شریف و، موږ تاسو باید د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوند زندګي باندې باید لږ پوه شو. سمه ده، دا مو ولیدل. نو راتلونکې ورځ کې به له خیره سره دغه درس وایو، تشریح کوو به یې، په هر یوه به جدا جدا بحث کوو. نو نن مو همدومره بحث دی چې نن د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اړه باندې دومره معلومات تاسو واخیستل. تاسو کوشش وکړئ سیرت وګورئ، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کوم کتابونه چې چاپ شوي هغه وګورئ. مثال د هغو په اړه باندې چې چاپ شوي دي، مثال قرآن کریم ډېر مطالعه کوئ، هغه تلاوت کوئ. صحیح ده، تاسو همیشه کوشش وکړئ قرآن کریم تلاوت کړئ، ځکه هغه د رحمت کتاب دی، هغه د مغفرت کتاب دی، هغه داسې کتاب دی چې د بریالیتوب کتاب دی. سمه ده، تر بیا پورې په خدای سپارم. ښه وختونه.